بسم الله الرحمن الرحيم تاسو ډیر ډیر شکریا زمونږ د جمعیت علماء اسلام تحصیل کاټلنګ دا غي د میر د پاره مفتی حماد الله صاحب دا غنم ددګی شوی دا او دا شان زمونږ نور جنرال او ټول سیټونو د پاره الحمدلله جمعات خ فعال دی او خو ټول د پاره نمائندګی موجود ده دی وخت کې چې د جمعیت علماء اسلام کمپوزیشن دی هغه ان شاء الله تاسو په خپل دی انټری نه دا غي پته لګولی چیرا جمعیت علماء اسلام دے وقت کے ٹول تحصیل کے نمایاں پوزیشن لری اور زمونږ دا امید دے چے انشاءاللہ دا جمعیت علماء اسلام تحصیل کاٹ لنگ دا غیدہ فتح دا با اللہ تعالیٰ مونگ تنصیب کئی زمونږ شخصیت ہم الحمدللہ ډیر قابل قبول دے او دا خلق پر نظر کے دا مدرسہ دا جامعہ او دا دوی خدمات دا دوی دا والد صاحب جکم رفاہی او نور جکم دن علاقائی خدمات دی او کوم علمی خدمات دی غم ټولو ته واضح دي او دې سره سره د جمعیت علماء اسلام خپل الحمدلله په دې علاقه باندې یو ډېر ووټ بینک دی او هغه مخکې الیکشنونه چې کوم دونه هغه دا خبره واضحه شوې ده نو بهر حال پی ټی آی او یا این پی او د هغې چې کوم دی نو هغه کسان هم ولاړ دي د نورو پاټو هم ولاړ دي خو مونږ ته امید دی چې انشاءالله الله رب العالمین کچری الیکشن چې کوم دی فیر الیکشن وشي پیریان ماماگان پاغی کے مداخلتوں نہ کہی یا نور زمونگا مینڈیٹ چکم دن اغسوک نغلا کی ہو انشاءاللہ دا سر بے نشی غلا کا ولے نو بیا بدا فتح اللہ رب العالمین کتاب تور کی او مفتی حماد اللہ بے انشاءاللہ دا تحصیل کار لنگ دا غی میر ہوئی انشاءاللہ شکریہ دا کہ وچی پدگا مخا مختلف نیوز نمائندگی تاسو اکڑا لیا دا مفتی حماد اللہ صاحب چې کوم انتخاب شوی دی د جمعیت علماء اسلام تحصیلی کاټلنګ په حوالے سره دا خو زه د جمعیت علماء اسلام سره تعلق ساتم زه د هغې یو ادنا کارکن او ورکر یم دا که زه ویم نو دا به ټیک نه وي یقیناً که تاسو بازار ته لاړئ که تاسو کلو ته لاړئ که تاسو علاقې ته لاړئ د مختلف پاټو خلق چې څومره دي د هغوی نظر صرف او صرف نن په جمعیت علماء اسلام باندې لګېدلی دی تاسو قتل مختلف حکومتونه راغلی دي خلق د هغې نه انتهایی مایوسه دی په 2002 کې په دغه صوبه کې د ایم ایم ای حکومت راغلی او د علماو کارکردګي اوس هم خلک یادوي که هغه د امن امان په حوالې سره مونږ وایو که هغه د معیشت په حوالې سره مونږ وایو که هغه نور مونږ وګورو په مختلفو شعبو باندې نظر واچو خلق په هغې ډېر مطمئن وو یو پیرا غونډ خلق د غونډو پاټو خلق بیا د هغوی نظر په جمعیت علماء اسلام باندې دی الحمدلله زمونږ دغه ورکر کنونشن تاسو ولیدو چې په هغې کې زرګونه ملګري شریک وو او دغه به مختلف علاقو ته به ځي کلي ته به ځي دا دعوت په چې کوم دی ګر ګر در در ته وړي او انشاءالله زمونږ د الله نه امید دا دی چې جمعیت علماء اسلام ته به الله پاک به په تحصیل کاټلنګ کې مفتی حمادالله یوسفزی صاحب ته ښه زبردسته فتح ورکړي او په دومره لیډ باندې د الله په فضل سره موږ به دغه سیټ ګټو ان شاء الله چې د چا په وهم او ګمان کې مدانه راځي چې دا خلق لکه 2002 په شان په دې علماو پسې بیا ورپسې شو زمونږ امید دغه دی خو شرط په کې دا دی د کارکون به محنت وي د الله به مدد وي پته به جمعیت علماء اسلام